أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم ورونو، موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت واقعات بیانول او بیا مو وویل چې خاله ورته وویل قسم دی که موسی ابن عمران راغلی وای تا به داسې تکبیر نه وای ویلی. عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه ورته وویل خاله دغه سړی او موسی ورونه دي، هغه نبی وو او دی هم نبی دی. خاله ورته وویل ستا پر حال دی افسوس وي، ته څنګه وایې چې دا سړی نبی دی؟ عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه ورته وویل هغه ټول علامې چې د نبی آخر زمان په باره کې په تورات کې ذکر شوي دي هغه ټول په دې کې موجود دي. عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه هم په تلوار د بني نجار و منطقه ته ورغلی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه ځینې داسې پوښتنې وکړې چې جواب یې بې له نبي څخه و بل چاته نور معلوم. کوم وخت چې صحیح جوابونه واورېده پر هغه ځای او په هغه ساعت ایمان راوړي. عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه هغه اول يهودي دی چې په اسلام مشرف کیږي. او بیا یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله، يهود تهمتي او بهتان وینکی قوم دی، د مخه تر دې چې ته زما په باره کې پوښتنه ځینې وکړې، که زما په اسلام خبر سوه ستا په حضور کې پر ما بهتان او تهمتونه وایي، نو د مخه تر دې چې زما د اسلام خبر نشر سي يهود او د هغو مشران را وغواړه او د دوی څخه زما په باره کې پوښتنه وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم يهود را وغوښته او عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه دالته په یو خونه کې پټ. يهود راغله او کښینسته. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دوی و اسلام ته دعوت کړه، خو دوی انکار کوي او اسلام نه قبلوي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عبد الله ابن سلام په باره کې پوښتنه ځینې وکړه چې عبد الله ابن سلام په تاسو کې کم مقام او درجه لري. يهود ویل هغه په موږ کې لوی عالم او د لوی عالم زوی دی، زموږ سردار او د سردار زوی دی، په موږ کې د ښه او لوی مقام خاوند دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل که هغه ایمان راوړي بیا تاسو څه وایاست؟ يهود ویل الله دې د دې کار څخه وساتي او دا جمله دوه درې واره تکرار کړ. عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه دا هغه پټ ځای څخه راووتی او ویل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. دا پر يهودو لوی دلیل وو چې دا دین حق دی. مګر يهودو څه وویل؟ يهودو وویل دی په موږ کې بې عقل، درواغجن او جاهل دی او د نور بد یې بیانول. دغه د يهودو غدر او خیانت دی. لږ وخت د مخه اقرار کاوه چې عبد الله په موږ کې عالم، مشر او شریف دی، مګر چې ویلې د خبره د دوی په نفع او فائدہ نه ده. نور څه وایي؟ ورونو، يهود وفا او وعده نه لري. په عربي کې متل دی چې وایي اليهود ليس لهم العهود. دا هغه اوله تجربه و چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو ته د مدینه منورې د داخليدو په اوله ورځ حاصله شوه. ورونو، موږ د نوې ټولنې د جوړېدو لپاره د مشکلاتو خبرې کولې او دغه ذکر شوی د درو ډلو مسلمانانو، مشرکانو او يهودو مشکلات هغه مشکلات و چې د داخله څخه متوجه و، مګر د خارجه څخه هغه شریره قوه چې د مسلمانانو ضد او د اسلام دشمنه و هغه قریش و. د لسو کلو راهیسه هغه چې مسلمانان د دوی تر لاس لاندې و د عذاب ټوله طریقې کوهل او ټکول و، که عذابونه او آزارونه و.
کلوږي او مقاطعې وي ټوله یې پر استعمال کړي. بیا چې مسلمانان و مدینه منورې ته هجرت وکړي او لاړه، د دوی ټول مالونه کم ځکې وي که کورونه که مالونه و که حیوانات ټوله غصب او مصادره کړه. د دوی او د دوی د ښځو او اولادو په مابین کې جلاوالی راوستی او پر کومو کسانو چې قدرت پیدا کړي هغه بندیان کړه او عذابونه ورکول. یوازې دا نه و بلکې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د اسلامي دعوت خاوند وو د وجلو اراده هم وکړه چې دی علیه الصلاة والسلام او د دعوت ټوله د بین یوسي او دغه د سیسه د عملي کولو لپاره خپل ټول طاقت استعمال کړي. پس له دغه ټولو عذابو او آزارو چې مسلمانانو وداسم ځکه ته هجرت وکړي چې د دوی څخه 1500 کیلومتره لري و، بیا یې په سیاسي عمل لاس پورې کړي. قریشو په عربو کې دینی او دنیوي صدارت او ریاست درلودي ځکه دوی د حرم اوسیدونکي و او د بیت الله شریف تصرف د دوی په لاس کې و. نو یې د جزیره العرب نور مشرکان د اهل مدینه پر ضد وپارول تر داسې اندازې چې مدینه منوره د شدید مقاطعه په حالت کې شو. واردات یې لږ شو او هلته د مهاجرو مسلمانانو شمیر ورځ په ورځ زیاتېدی. او دا معلومه خبره و چې د مکه مکرمه د طاغي مشرکانو او د مسلمانانو په مابین کې په نوي یا د هجرت په وطن کې جنگي حالت برقرار وو او دا د مسلمانانو حق وو چې د مکه مکرمه د طاغیانو مالونه مصادره کړي او واخلي، لکه څنګه چې هغه د دوی مالونه مصادره کړي او اخیستي و او پر هغه هغه سي عذابونه تیر کړي لکه پر دوی چې تیر کړي و او د هغه د ژوند په لار کې هغه سي مشاکل پیدا کړي لکه دوی ته چې پیدا کړي و. کاسه په کاسه ورکی. دا هم د دې لپاره چې دغه کفار د مسلمانانو د نيستي کولو قدرت ونه لري او د دوی د اسلامي دعوت د مخنیوي وسایل د لاس ووزي. دا هغه قضیه او مشکلات و چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د یو رسول او لارښوونکي د یو امام او قائد په صفت ورسره مخامخ وو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رسول او رهبر په صفت په مدینه منوره کې دغه وظایف انجام کړ او هر قوم ته د رحمت او شفقت یا شدت او عذاب څخه هغه ورکړه چې د هغه شی مستحق او لائق و. او په دې کې هیڅ شک نشته چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رحمت پر شدت غالب وو ترڅو چې په لوړو کلو کې امریت او اداره و اسلام او مسلمانانو تر وګرځیدل. وینکی یا اوریدونکي به دغه کیفیت پراتون کې بیان کې پښکارا سره وویني څنګه چې موږ اوس د هجرت د شروع واقعات بیانوو. نو یو واقعا دا و چې د هجرت په شروع او ابتدا کې د انصارو د مشرانو څخه یو مشر چې اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنہ وفات. دا هغه څوک دی چې تر هجرت د مخه د جمعې اول منځ د رضی الله تعالی عنہ په کور کې ادا او دغه المنځه خطبه هم د رضی الله تعالی عنہ وویل. نو د اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنہ وفات د هغه لوی واقعو څخه دی چې د هجرت په شروع کې پیښ شوی دی. او یو بل واقعه دا و کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مکه مکرمه ته نفر ولېږي چې د مکه مکرمه څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کورنۍ راولي. تر دغه وخت د هجرت 4 میاشتې تیر شوې وي او په دغه 4 میاشتو کې په ټولو مسلمانانو کې هیڅ داسې نر کوچنی نو پیدا شوی چې ژوندۍ دی پاتې شي. په مسلمانانو کې چې به هر نر کوچنی وزېږدي مړ بسو. ټول نوې کوچنیان چې پیدا کېده یا به انجونی وي یا به مړ کېده. دلته يهودو आवाज واچول چې موږ په مسلمانانو سحر کړی دی چې د دوی به هیڅ نر کوچنی نه پاتې کیږي او په دې طریقه سره د مسلمانانو رشا خيږي. مشران به قرار مري او نوې کوچنی به نه پکښ پیدا کیږي چې پیدا سي هغه بمري چې دا د مسلمانانو د نيستي کېدو سبب ګرځي
او رښتیا هم په مسلمانانو کې 4 میاشتې پرله پسې داسې نر کوچنی نسو پیدا چې ژوندی دي پاتې سي. د مدینې منورې پوره او کامل ښار او په 100 کورونه او په 4 میاشتو کې د نر کوچنی نه پیدا کېده، ډېر عجب و. تر داسې اندازې چې خلقو د يهودو دغه اوازه ومنل چې رښتیا یې سحر کړی دی، ځکه په دنیا کې به داسې ښار نه وي چې په 4 میاشتو کې دی نر کوچنی نسی پکښ پیدا، مګر په مدینه منوره کې دا واقعه پیښه شوه. نو ځکه خلقو دغه اوازه رښتیا وبلل، ترڅو چې اسماء د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لور په داسې حال کې مدینه منوره ته راغله چې د حمل اخري میاشت و. اسماء د زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنہ شزوه، او زبیر رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عمه صفیه بنت عبد المطلب زوی دی. نو اوس چې اسماء رضی الله تعالی عنها مدینه منوره ته راغله حامله او د حمل اخري میاشت ده، او لږ موده وروسته زوی پیدا شو چې عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ دی او مړ هم نسو. اسماء رضی الله تعالی عنها وویل چې عبد الله ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورولي، په مسلمانانو کې نر کوچنی پیدا کیږي او نمرې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډیر په خوشاله شو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل مبارک خله کې خرما وجول او بیا یې د عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ په خله کې ورکشه شول. نو هغه اول شی چې د عبد الله نسته ورغلی هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ناړي وي. د عبد الله په ولادت او ژوندۍ پاتې کېدو مسلمانان ډیر خوشاله شول. د ډیره خوشحالۍ څخه عبد الله پر سرو ګرځاوه. مسلمانانو د مدینه منورې په لارو او کوڅو کې د خوشحالۍ مظاهره وکړه او په لوړ आवाज تکبیرونه ویل، الله اکبر الله اکبر. دا ټول د نر کوچنی د پیدا کېدو په سبب چې مړ هم نسو. او د خوشحالۍ ځای داو چې د يهودو هغه د سحر اوازه هم په ماته سو. نو د عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ پیدا کېدل د مسلمانانو په تاریخ کې لو فتح بلل کېږي. عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ چې د عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ د ولادت ورځ لیدلې ده چې په دغه ورځ صحابه کرامو د زیږیدو په سبب تکبیرونه ویل، او بیا یې د رضی الله تعالی عنہ د شهادت ورځ هم ولیده چې د حجاج بن یوسف الثقفي لشکرو شهید کی او هغه هم تکبیر وایه. نو عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ وای د عبد الله ابن زبیر د پیدا کېدو ورځ مې ولیده او بیا مې د شهادت ورځ ولیده. قسم په الله هغه کسان چې د ولادت په ورځ تکبیر وایه تر هغو کسانو ښه او بهتر و چې د شهادت په ورځ تکبیر وایه. ورونو د ولادت په ورځ صحابه کرامو تکبیر وایه او د شهادت په ورځ د حجاج یاغي او باغی لشکرو تکبیر وایه. او په دغه وختو کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په نکاح کړه. ورونو دغه یو څه واقعات می ستاسي د معلوماتو د زیاتوالي لپاره درته بیان کړه. موږ مخکې وویل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جمعې په ورځ د هجرت په اول کال د ربيع الاول د میاشتې په 12 تاریخ چې د میلادي 622 کال د سپتمبر د میاشتې د 29 تاریخ سره برابر وو په مدینه منوره کې د بني نجار په منطقه کې د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ د کور مخته د خپل اوښ څخه کښته او وی فرمایل ان شاء الله منزل یا د استوګنې ځای دلته دی. او بیا د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ وکور ته ولاړی او اول هغه کار چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه په عمل کولو شروع وکړه هغه پر هغه مزکه چې اوښه هلته چوکه سوی و د مسجد جوړول و او دغه مزکه یې د هغې د مالکانو څخه چې دوه یتیم هلکان و رانیول او د مسجد د جوړولو په کار کې په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حصہ اخیسته چې خشتي او ډبرې بیا نقلولې.
او دغه په کار کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اشتراک د صحابه کرامو نشاط او احساسات زیاتول تر داسې اندازې چې یو دغه شعر هم ووایه: لئن قعدنا والنبي يعمل لذاك منا العمل المضل. یعنی که موږ کښینو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کار کوي، دغه ناسته زموږ د پاره گمراه کوونکی کار دی. او دغه مځکه چې خرابه مځکه وه، په هغه کې د مشرکانو پخواني قبرونه وه، ژورې کندې وې، د خرما درختې وې او د غرقد درخته پکښې وه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر سره د مشرکانو قبرونه وکندل سوه او خاورې وغورځول سوې. هغه کندې اوارې او سیده سوې، د خرما او غرقد درختې پرې کړه سوې. په دغه وخت کې قبله د بیت المقدس و طرف ته وه. د مسجد د پایو دیوالونه په ډبرو پورته سوه او نور دیوالونه یې په اومو خښتو او خټو پورته سوه. چت یې د خرما په شاخلو پټ کړه سو او د مابین عمودونه یې د خرما د درختې د تنو څخه ورکړه سوه. پر مځکه یې شګې او ریګ اوار سوه و مسجد ته 3 دروازې ورکول سوې. د مسجد اوږدوالی 100 ذراعه و او بر یې هم د غونه یا تر دغه لږ کم و. د مسجد و څنګ یا بغل ته په اومو خښتو کوټې یا حجرې جوړې سوې چې سرونه یې په شاخلو او د خرما په بلګو پټ سوه، چې دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ازواج مطهراتو خونی او حجرې وې. کوم وخت چې دغه حجرو بنا پورته او کامله سوه، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه د کور څخه و دغه حجرو ته ورنقل سو. او دا مو هم درته وویل چې مسجد یوازې د لمنځو د ادا کولو ځای نه و، بلکې یو مدرسه یا پوهنتون هم و چې مسلمانانو هلته اسلامي تعلیمات او توجیهات زده کول. او مسجد د هغه مجلسو ځای و چې هلته هغه مختلفې قبیلې پخلا کېدې، کم چې د جاهلیت د وختو څخه نفرت او نزاع، جنگ او جدل په مابین کې پاته و. او مسجد د اسلامي شؤونو د ادارې ځای و. او مسجد لکه د نن ورځې پارلمان هلته مشورتي او تنفیذي مجلسونه کېده. پر دې ټولو سربیره مسجد د هغو کسانو د استوګنې کور هم و چې فقیر مهاجر و، چې نه کور درلودي، نه اهل، نه اولاد درلودي، نه قوم. او د هجرت په اول کال کې د لمانځه د رکعتو د زیاتوالي وحي نازل شوی. ورونو، د لمانځه په متعلق 3 مرحلې تیرې شوې دي. په اوله مرحله کې لمونځ اختیاري و، فرض نه. هر چا چې به هر وخت هر څونه لمونځ کاوه د خوښو. هو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلق والمانځه ته رابلل او تشویقول، خو فرض نه، اختیاري و. بیل د شپې د لمانځه څخه چې دغه د شپې لمونځ د یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا په نزول سره اول یوازې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرض سو، او بیا ورسته پر مسلمانانو هم فرض سو. مگر نور منځونه تر اسراء او معراج پورې نه فرض، خو په معراج کې 15 منځونه فرض سو. هو د مخه مسلمانانو المنځونه کول خو فرض نه و، او بیا په معراج کې 15 منځونه پر ټولو مسلمانانو فرض سو. خو ټول المنځونه 2 رکعات و، سحر، ماپښین، مازیګر، ماښام، ماخستن، ټول 2 رکعات و. او مسلمانانو هم تر هجرت پورې 2 رکعات المنځ کاوه. خو د هجرت په اول کال کې په ماپښین، مازیګر، ماښام او ماخستن کې زیاتوب وسو، او د سحر منځ پر هغه خپل حال 2 رکعات پاتې سو. او تر دغه وخت اذان هم نو. خلق د لمانځه د پاره بل کمی علامه او ژغه راټولېده. خلقو په خپل فکر وخت سنجاوه او د لمانځه د ادا کولو د پاره به په مسجد کې سره یو ځای کېده. نو د هجرت په اول وختو کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د داسې شی په باره کې فکر کاوه چې په هغه سره خلق خبر سي چې وخت د لمانځه دی، او په دې باره کې د صحابه کرامو سره مشوره وکړه. ځنو ویل چې بوق یعنی تلی به پیدا کو، دا یې نسوه خوښه، ځکه يهودو دغه تلی استعمالول. او چا بیا ویل چې ناقوس یعنی سرنا به پیدا کو، دا یې هم نسوه خوښه، ځکه سرنا بیا نصاراو استعمالول.
خو په دغه ورځ پر کم خاص شي اتفاق ونسو او سره ولاړ. یو صحابي چې نوم یې عبد الله ابن زید وو خوب ولیدي. ویل دی چې یو سړی چې زرغونه کالی اغوستي دي یو سرنا ور سره ده. عبد الله ورته ویل سړی دا سرنا نه خرڅوي؟ هغه ویل څه پکوي؟ عبد الله ویل موږ د لمانځه د پاره خلق په خبره وو. سړی ویل تر دغه شې دروښه؟ عبد الله ویل هو. سړی ویل هر وخت چې د لمانځه وخت سو په لوړ आवाज سره وایاست الله اکبر الله اکبر الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح ابن زید چې د خوب راويښتو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او خپل خوب یې ورته ووایه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل دا ښه خوب دی او دغه جمله و بلال رضی الله تعالی عنه ته وروشه ځکه د هغه आवाज لوړ او شدي. په دغه کې مشته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه تعلیم دی چې اذان باید هغه څوک وکړي چې आवाज یې ښه او لوړ وي. نو مؤذن باید د ښه आवाज خاوند وي ځکه خوب عبد الله ابن زید رضی الله تعالی عنه لیدلی وو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل چې اذان دی بلال وکړي. اوس چې بلال رضی الله تعالی عنه لوړ و مسجد ته وختي او اذان کوي په دغه وخت کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بدو او په دغه اذان د خوب راويښتو. خو په دغه وخت کې در رضی الله تعالی عنه هم دغه خوب لیدي چې اذان پکښې و. نو جر ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی ویل یا رسول الله والله ما دغه شی په خوب لیدي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل هو د خبرتیا د پاره دغه ښه او بهتر شی دی. او بیا پر دغه اذان وحی هم نازل شوه چې اذان یې ثابت او قائم کړي. دا دغه اذان د مشروعیت قصه و چې هر ورځ 15 واره د دنیا په آفاقو کې پورته کیږي او د عالم الوجود ټول اطراف پریږدي. ورونو لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مسلمانانو د جمع کېدو الفت او محبت لپاره مسجد جوړ کړي دغه رنګ یو بل کار هم وکړي چې د تاریخ په اوږدو کې ځلاند او روښانه کار دی چې هغه د مهاجرینو او انصارو په مابین کې ورورګلوي و. ورونو دا خو درته معلومه ده چې مهاجرین وهغه مسلمانانو ته ویل کیږي چې د مکه مکرمه څخه یې و مدینه منوره ته هجرت کړی دي او انصار د مدینه منوره هغه مسلمانان دي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اسلام او مهاجرینو کومک او نصرت کوي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ په کور کې د مهاجرینو او انصارو په مابین کې ورورګلوي جوړ کړ. هغه داسې په دغه وخت کې او په دغه کور کې ټول 90 نفر موجود و چې نیم یې مهاجرین و او نیم یې انصار و. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر یو د انصارو او یو د مهاجرینو څخه سره ورونه سو. امر داسې و چې د انصارو څخه د هر نفر د مهاجرینو یو نفر د ځان لپاره اختیار کی او د ځان ورور دی وبولي او هر ورور دی پس له مرګ څخه د هغه بل ورور د هغه میراث وړي. نذوی الارحام
یعنی هغه اقرباو ته میراث نه رسیږي بلکې دغه اوسنۍ ورورګلوي دوی په میراث کې شریکوي او دغه د میراث وړلو حکم د بدر تر غزا پورې دوام درلودي کوم چې بیا د الله جل جلاله دا قول نازل سو چې د سورة الانفال په 15 نمبر آیات کې فرمایي وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ نو برته د میراث حکم وهغه خپل اقرباو ته وګرځیدي او دا کار په دې سبب وو چې هغه د جاهلیت قومي عصبیت د بین ولاړ سي د رنگ نسب او وطن فرق او اختلاف ورکسي او یوازې اسلام د خلقو د تعلق او دوستۍ سبب وګرځي او هیڅوک وهي چاته نسی ورنږدې کېدلای به خپل اخلاق او تقوا څخه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه ورورګلوي یو نافذه او عملی عقد وګرځاوه نه فقط د خلی خبره چې خلق په خله سره وایي او د عمل هیڅ اثر نه وي په دغه ورورګلوي کې الفت او محبت وو قرباني او صداقت وو بل دا چې مهاجرین خپل وطن خپل کورونه او خپل مالونه پرې ایښي دي حتی د مدینه منورې د ژوند او خلقو سره هم نابلد دي نو چاره نسته چې یو نفر یا مسؤلیت پر غاړه وانخي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر د مهاجرین او انصار په مابین کې فورا واقعي ورورګلوي شروع شو امام بخاری رحمه الله روایت کوي کوم وخت چې مهاجرین مدینه منورې ته راغله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مهاجرین او انصار په مابین کې ورورګلوي برقرار کړه سعد ابن ربيع رضی الله تعالی عنه چې د انصار څخه دی عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه چې د مهاجرینو څخه دی په ورورګلوي اختیار کړ نو سعد رضی الله تعالی عنه او عبد الرحمن ته وویل په انصارو کې زه د ډیر مال خاوندم نو زما مال پر دوه حصو وویشه او زه دوه شذ لرم پکښ وګوره هر یو چې د خوشوي زه به طلاق کم چې عده تیرسوه ته په نکاح کا مگر مهاجرینو د دې مسئلې څخه د ځان په ګټه کار نه اخیستی بلکې عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه ورته وویل وروره ستا په اهل او مال کې دی الله برکت درواچوي ما ته صرف ستاسو بازار راوشه ستاسو بازار چیرې دی عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه پیسې نه درلوده مگر په اقتصاد او کاروبار پوسړیو الله عزوجل برکت پر ایشیو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي عبد الرحمن ابن عوف که خاوري خرڅ کې هم بغټه وکي کوم وخت چې عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وفات سو پاته مالیه د سرو زرو 8 میلیون دینار وو لکه اوس چې یو سړی 8 میلیونه پهلوي ولري نو ویل بازار راوشه د بني قینقاع بازار وروشوي کوم وخت چې د بازار څخه راغلی یو څه پنیر او غوړی ور سره اخیستی و دا یا د اولي ورځ ګټه و غانو هر ورځ بازار ته تلی څو یو ورځ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مجلس ته پښو او پیشنی کالو کې ورغلی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل واه واه څه پیښه ده د ویل واده می کړی دی ویل څو مہر دی ورکی ویل د خرما د مندکی پر اندازه سره زر امام بخاری رحمه الله د ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې انصار او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله زموږ او زموږ د ورونو په مابین کې دغه د خرماو درختي راوويشه سبحان الله انصار دغه دي د ورورګلوي د اولي ورځ څخه خپل مالونه ورسره تقسیموي خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل یا بیانو انصارو و مهاجرینو ته وویل چې تاسو زموږ سره د باغو په کار کې کومک کوئ او موږ به مو د باغو په حاصلاتو کې را سره شریکان کو مهاجرینو ویل خوښه او قبول مو ده ورونو دغه حالات د انصارو پر هغه ډیره مهرباني دلالت کوي چې د خپل مهاجر ورونو سره درلوده خو بالمقابل مهاجر مسلمانان د انصارو و دغه کرم ته د پوره تقدیر او احترام پسترګو کتل او دغه د دوی اخلاص د ځان په ګټه نه استعمالاوه کار خو ور سره کاوه مګر د دوی د مالو څخه فقط دون اخسته شپه په تیرېده او په حق سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه څخه دغه ورورګلوي یو په زړه پوري حکمت او حکیمانه سیاست وو
او د ډیرو هغه مشکلاتو د پاره چې مسلمانان ورسره مخامخ و ډیر ښه حل او مناسبه لار و لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مسلمانانو په مابین کې دغه ورورګلوي برقرار کړه د غرنګ د مدینه منورې د اوسیدونکو د پاره یو عهدنامه هم ولیکل چې دغه عهدنامه ته موږ په اوسنی اصطلاح د نوي اسلامي دولت لپاره قانون اساسي هم ویلای شو دا داسې عهدنامه یا قانون وو چې په هغه سره د جاهلیت رواجونه او قبیلوي اختلافات لري او رکړه دې قانون د نوي دولت لپاره داخلي او خارجي نظام کښېښاوه په دې قانون کې داسې ماده وي چې د اسلامي دولت د افرادو په خپل مابیني علاقاتو پورې تعلق درلودي او د نور خارجي خلقو یا قبیلو سره په علاقاتو پورې تعلق درلودي یعنی داخلي او خارجي سیاست دواړه پکښ ځای شوی و چې اوس به د هغه قانون ځینې لوی او مهمه ماده درته بیان سي اوله ماده ټول مسلمانان کله قریش څخه وي کله مدینه منورې د اوسیدونکو څخه وي او هر هغه څوک چې د دوی سره یو ځای کیږي او د دوی په ملګرتیا جهاد کوي دا ټول د نور خلقو څخه جلا ځان ته یو امت دی دوهم دغه ټول مسلمانان د قبیلوي اختلاف سره په خپل مابین کې کومک سره کوي او د خپل بندي یا بنديانو د خلاصولو لپاره په عدل او احسان سره فدیه ورکوي دریم مسلمانان په خپل مابین کې یو پوروړی یا غریب عیالدار نه پریږدي چې د سره کومک ونکي یا د بندي فدیه نکي ور برابره څلورم مسلمانان ټول وهغه چاته یو لاس دي چې پر دوی ظلم او تجاوز کوي یا په دوی کې فساد او گناه نشروي که څه هم دغه څوک په دوی کې د یو چا اولاد وي پنځم یو مسلمان به بل مسلمان د کافر په بدله کې نه وژني او نه به د کافر سره د مسلمان په مقابل کې کومک کیږي شپږم د کفارو سره به په فی سبیل الله جنگ او جهاد کې د مسلمانانو صلح په پوره اتفاق او اتحاد وي دا څه نشي کېدلای چې ځینې مسلمانان په انفرادي ډول صلح ورسره وکړي اوم هر هغه مؤمن چې په دغه عهدنامه اقرار کوي او وی مني پر الله او د آخرت پر ورځ ایمان ولري دا نه د ورته روا چې د یو کافر نصرت او کومک وکړي یا ځای ورکړي که کومک وکړي یا ځای ورکړي د قیامت په ورځ پر هغه د الله غضب او لعنت دی او د څخه هیڅ شی نه قبلول کیږي ورونو څنګه چې د مدینه منورې ځین يهود د مسلمانانو سره په دغه معاهده کې شامل او داخل شو نو اوس یو څه ماده د هغو په باره کې دي اتم ماده يهود د بني عوف په دغه عهدنامه کې د مسلمانانو سره یو ځای دي د يهودو خپل دین دی او د مسلمانانو خپل دین دی بیل هغو کسانو څخه چې ظلم یا یو ګناه وکړي هغه څوک بیل خپل ځان او خپل کورنۍ څخه بل څوک نه هلاکوي نه هم يهود د خپل نفقه مسؤل دي او مسلمانان د خپل نفقه او دوی یو د بل کومک د هغه چا په مقابل کې سره کوي چې دغه عهدنامه پر افرادو تجاوز او تیری کوي لسم دغه عهدنامه د منونکو په مابین کې کم داسې اختلاف یا قضیه پیښ شوه چې د هغه په نتیجه کې د فساد او فتنې بیره هغه موضوع والله جل جلاله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راجع کیږي هر څه چې د هغو حکم وو په هغه سره فیصله کیږي یو لسم دغه عهدنامه د افرادو څخه هر څوک که په مدینه منوره کې وي هم په امان دي او که تر مدینه منورې د باندې ولاړ سي هم په امان دي دغه قانون نور ماده هم درلوده خو دغه زموږ د بحث لپاره مهمه ماده وي چې بیل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه بل هیڅوک حق نه لري چې تر مدینه منورې د باندې د یو چا سره عهد اتفاق او قرارداد وکړي نه يهودو او نه د مدینه منورې نور مشرانو ته دا اجازه سته چې د خارجي خلکو سره تعهد یا اتفاق وکړي دا کار فقط پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پورې تعلق لري
او یوه ماده همداسې وه که د یو چا د بل چا سره دعوه وه یا یې حق ورسره و رجوع به د اسلام او مسلمانانو و قانون ته کیږي. په مدینه منوره کې بل اسلام بل قانون نه چلیږي. او د قریشو په باره کې معامله ډیره شدیده وه. هغه داسې که چیرې د قریشو د کفارو څخه یو څوک دلته راسي نه به ځای ورکول کیږي او نه به ساتل کیږي. په مدینه منوره کې هیڅ کله کافر قریش نه پرېښول کیږي. دغه امر څخه داسې معلومېده چې دا د قریشو پر ضد د جنگ اعلان وو چې د هغو سره نه صلح سته نه ګډ ژوند کول. دا هغه قانون وو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په الهي وحی سره کښېښاوه او اصحاب کرام ولیکي او بیا د مسلمانانو او همسایه يهودو په مابین کې متفق علیه د ژوند عملی قانون وګرځیدي. او اوس هم دا ممکن نه ده چې په یو وطن یا یو مځکه کې دي اسلامي حکم او شریعت جاری سي ترڅو چې په دغه قانون چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ایښی دی عمل ونسی. ځکه چې په عین وخت کې د شریعه احکام او حکم هم داسې دی لکه دغه قانون. ورونو دغه قانون د اسلام پر عدالت دلالت کوي. تاسو ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د يهودو سره د ژوند کولو څونه عادلانه ماده کښېښولې. که په دغه مادو د يهودو د طرفه عمل سوی وای دا ممکنه و چې د مسلمانانو او يهودو ژوند ته شیخ خوږې میوې راوړي وای. خو بدبختانه چې پر يهودو خپل د مکر چم او خیانت طبيعت غالب سو او لږ موده وروسته هغه ماده چې په دغه عهدنامه کې لیکل شوی او دوی پر ځان لازمي کړی وي ماتې کړې. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو سره قسم قسم خیانتونه وکړه چې ان شاء الله په مناسبو ځایو کې به تفصیل درته راسي. ورونو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه حکمت او په دغه پوهې سره د نوې ټولنې لپاره دغه قوانین کښېښول. خو دغه ظاهري قوانین اصلا د هغه معانیو یو اثر وو چې مکرم او جلیل القدر اصحاب کرام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په صحبت او ملګرتیا کې حاصل کړي وو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل اصحاب کرام د مخه تر دې پر تعلیم او تربیه د نفسو پر پاکوالي د شو اخلاق په عملي کولو د ورورګلوي او محبت د مجد او شرف د طاعت او عبادت په ادب مؤدبه کړي وو. تاسو راسي چې دلته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو څه هغه اقوال یا لارښوونې را نقل کو چې خپل متابعینو یا پیروانو ته د ښه ژوند د حاصلولو لپاره فرمایلي دي. یو خو به موږ د خپل رهبر او پیشوا سرور کائنات جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه ارشادات د خپل ژوند سرمشق وګرځوو او بل بمو د هغه جاهلانو او گمراهانو لږ رد ویلې وي کم چې د پخوا څخه تر اوسه پورې پر هغه عظیم الشان جناب او د الله جل جلاله پر را لېږل سوي رسول صلی الله علیه و آله وسلم بې ځایه او ناوړه نومونه یا القاب اږدي. خدا متل موږ ته د پخوا څخه را معلوم دی چې وایي د سپي په خوله دریاب نه مردارېږي او یا وایي د سپو غپا و اسمان ته نه رسېږي. ورونو تاسو ودغه راتلونکو لارښوونو ته په غور او دقت سره متوجه سئ. پس له اوریدلو یا ویلو به قضاوت و تاسو ته درپرېږدم. تاسو به د ډنمارک د گاودارانو یا د ثقافت او تمدن د هغه پروفیسورانو چې د سپو او بزوګانو سره ښځې ودوي یا د بشر د حقوقو د هغه ټیکدارانو چې په یو وار پوره او کامل وطنونه د ښځو او کوچنیانو سپینږیرو او ځوانانو سره خرابوي او انسانان یې په بیرحمانه قتل سره وژني یا یې په هغه بندیخانو کې اچوي چې انسانیت په شرمېږي. هغه تهمتي القاب به مهم اوریدلی وي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نسبت کوي. دغه لارښوونو تر اوریدلو وروسته قضاوت هم تاسو وکړئ. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه یو چا پوښتنه وکړه چې کوم اسلام خیر او بهتر دی؟ د صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل چې خلقو ته ډوډۍ ورکوي او هر چاته کې پیژنې کې نه پیژنې سلام ور اچوي. عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه چې په اصل کې يهودي او بیا مسلمان سو
دی وایي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینه منورې ته راغلی زه ورغلم. کوم وخت چې مې د علیه الصلاة والسلام مخ ولیدی زه پوه شوم چې دا مخ د دروغجن مخ نه دی. او اوله خبره چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل هغه داوه اے خلقو په خپل مابین کې سلام نشر کړئ، یعنی که څوک پیژنې کې نه پیژنې سلام ورواچو. ورونو تاسو په هیږي چې د سلام ویلو څه مقصد او څه معنا ده؟ دا چې ته د اول وار د پاره د یو چا سره مخامخ سي او د د پاره د الله عزوجل څخه د سلامتیا غوښتنه کوي، ورته وایي چې پرتا دي سلامتیا وي. آیا دا ممکنه ده چې ته دی وهغه ته تکلیف ورکې؟ هیڅ کله نه. دا د اسلامي واقعي او صادق سلام مفهوم او مقصد دی. او هغه مقابل طرف هم په عین لطف او اطمینان وتا ته دغه سلامتیا وغواړي. دلته به څونه حب او همکاری پیدا سي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ایها الناس افشوا السلام، اے خلقو په خپل ما بینو کې سلام نشر کړئ، واطعموا الطعام او خلق ته ډوډۍ ورکوي، وصلوا الارحام او د اقرباو سره دوستي او همدردي کوي، وصلوا بالليل والناس نيام او د شپې چې خلق بدوي تاسو لمونځ کوي، تدخلوا الجنه بسلام، په سلامتیا سره به جنت ته داخل سي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هر هغه څوک چې د همسایه د آزارو څخه نوي په امان هغه جنت ته نه داخليږي. نو ته فکر وکړه چې زستا همسایه يم او تزما او دا د اسلام امر وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي مسلمان هغه څوک دی چې نور مسلمانان د لاس او جبه د آزار څخه سالم پاتې سي، یعنی د هر شر څخه په امان وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ټول مؤمنان لکه یو سړی یا ټول مؤمنان د یو سړي په مثال دي. کله یو چا سترګه خوږیده ټول بدن یې په تکلیف وي، کې سر خوږیدي ټول جسم یې په تکلیف وي. یعنی که په مسلمانانو کې یو سړی ته مشکل پیښ وو ټول باید په خوش سي او ټول د تکلیف د لری کولو لپاره کوشش وکړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي مؤمن د مؤمن د پاره داسې مثال لري لکه د دیواله خشتي یو په بل ټینګیږي. په پښتو کې متل دی وایي کتا ویل چې زیم او ما ویل چې زیم نه به ته نه به زیم، کتا ویل چې ته او ما ویل چې ته هم به زیم هم به ته. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي یو د بل سره بغض مکوي، حسد مسره کوي، د سیسه مسره جوړوي او د الله عزوجل بندگان ورونه اوسي. او مسلمان ته دا نه دروا چې د بل مسلمان ورور سره تر 3 ورځې زیات خبرې بند کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي مسلمان د مسلمان ورور دی، نه ظلم ورسره کوي او نه دشمن ته تسلیموي. او هر هغه څوک چې د خپل ورور د حاجت په اجرا کولو کې وي الله عزوجل به د حاجت ورپوره کوي. کچا د یو مسلمان څخه یو تکلیف لري کوي الله عزوجل به د قیامت د ورځې د تکالیف څخه د څخه یو تکلیف لري کوي. کچا د یو مسلمان پرده وکړه الله عزوجل به د قیامت په ورځ د پرده وکړي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي پر هغه چا رحم وکي چې په مځکه کې دي هغه څوک به رحم در باندې وکي چې په اسمان کې دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هغه څوک مؤمن نه دی چې دای ځان مړوي او څنګه ته همسایه وژوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي مسلمان ته بد ویل فسق دی او جنگ ورسره کول کفر دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لارې څخه د آزار د شلری کول لکه سشه دبره د کېلې پوستکی او داسې نور صدقه بللې ده او د ایمان د حصو څخه یو حساب بللې ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلق د خیرات ورکولو ته تشویقول او د خیرات داسې فضایل یې ورته بیانول چې د خلقو په زړه کې خیرات خوش ګرځېدي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي صدقه او خیرات ګناهونه داسې پټوي لکه وبچي اور وجني.
پر غریبانو رحم سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هر مسلمان کبل مسلمان ته د لڅوالي په وخت کې کالی ورکړه الله عزوجل به د جنت کالی په واغوندي. هر مسلمان کبل مسلمان ته په لوږه کې خواړه ورکړه الله عزوجل به د جنت د میوو څخه خواړه ورکړي. او هر مسلمان کتجی مسلمان وبکی الله عزوجل به رحیق مختوم په وچشي. رحیق مختوم د جنت شربت دی. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي خپل ځانونه د دوزخ د اور څخه وساتئ که څه هم د نیمه خرما په خیراتولو سره وي. که هغه هم ونه لري نو په ښه خوږه خبره سره او پر دغه ټولو ارشاداتو سربیره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلق وعفت او نسوال کولو ته دعوتوي. د صبر او قناعت فضائل ورته بیانوي او فرمایي که چا فقر او سوال کاوه د قیامت په ورځ به پر مخ غوښ نه وي. البته د دې حکم څخه هغه سوالګر وتلی دی چې د ډیر ضرورت په وخت کې د چا څخه یو شی وغواړي. د دغه لارښوونو ترڅنګ خپل اصحاب و عباداتو او هغه اجر او ثواب ته تشویقول چې د الله عزوجل سره و. په دغه لارښوونو او ارشاداتو سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اصحاب کرامو معنویات او مواهب ورپورته کړ. محترم ورونو زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. د اسلام د مبارک دین بشپړ تعلیمات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. د تعلیم الاسلام رادیو څخه. لا إله إلا الله محمد رسول الله.